چې کله سره ځان دې وته راځي کله مسجد کې راځي فلاره کې روانه قران ته کله سره کې دایاده کې دا وسوسه پاول د تنظیم کې راځي دا ول چې سره د نکملې را دو کې چرخه سره کېږم دا وسوسه ته ډېر راځي چې فاسق بل مازی ګناونه کې به وسوسه نه راځي دا غزلو ګندې وسوسه ته نه راځي کله چې زړه پاک شي الله ته رجوع صحیح شي التزام به ته وایي التزام د نیکې اراده وکړي شر او زو خجن ته روم نه دته دا وسوسه راځي نو د دې علاجونه الله رسول علیه الصلاة والسلام خو دلی دی که پاگی پیشن انشاءاللہ لیر فیدمن علاجونه دی دسی دوائی نیدی چی استعمال لکوی مخاما خواه سخر کیه گی اول علاج غدا دی اول دا کی دب داری اغلط وصوصی چی رجی دا داگی علاج بیانو دا کفر وصوصی سوی ترازی دا بیدبی وصوصی نو دا قیده با ولوی چه دا وسوسا نرازی مگر مومن ترازی زه مومنی ما زکر ما دا وسوسا رازی که زه مسلمان نوی زه چرت منافق یا کافر وی دا وسوسی با نوی نو دا دا ایمان نخد اسما و دیسم دا ختمی شیطان بده پویشی که دا سره زوست نشم اگل ورکوله ځان پېښه بدن زیسته وسوسه چې اونګي دوه شیان دی یو شیطان دی او نفس ان النفس الاماره بالسوء دا نفس علاج دې سره کی هغه مې ستو دې به شي د وسوسه نه چي دلیل لا دې صحابه را لو یا رسول الله زما زړه کې دې وسوسه راځي چ الله را نسکار جوړ کی کنه نسکار اوس روزو دا را ته خوخه دا او په خپل هغه نشي ویل د څه په خبر ویل د کفر خبرې دې به دا وی خبرې د قران د حدیث د الله او رسول د قیامت باندې کې راځي دا اوس وس نو نبی صلی الله علیه وسلم فرمایو دغه جواب هغه ورکړي چې ذاک صریح الایمان دا ستاسو د ښکار ایمان نه خبره دا معلومی که تا زوی که ایمان ده ذکر وسوسی رازه چه ایمان نوی دا وسوسی من رازه ده دی پا خارج که مثال دید آقا داره چه او کوری پا اینکه سرس پینا مال پراتی اقلا غیل رازه چه او شل کنده دی او خلقم که گندگی نکلی نغلط سکه جلت ورزی دا اینو چشی اقلا جی عبدالله بن عباس ته چاوی دلته یو سړی دی هغه وایي چې زما مانځه کې بالکل وسوسه نه راځي نو هغه وویل چې تلکه صلات الیهود دا د یهودو مونځ دی د یهودو په مانځه کې وسوسه نه وي مسلمان چې وي هغه ته وسوسې راځي ځکه د هغې صفا دی پاک دی نو په دې وجه باندې دا شیان ورته راځي دا وسوسې ورته راغورځي د زړه د پاکوالي د وجې نه چې کله ته بدی پوهې چې الحمدلله زه مؤمن یم ځکه وسوسې راځي او په خپې باندې وسوسو خپې خوشاله پې نه ځکه دې حدیث کې دا دی تاسو دا حالت مند کوئ چې خپه کېږي به ویاو وي دغه ایمان دی دا ډېر ساده شان علاج دی خو ډېر قوي او مضبوط علاج دی څوک چې پوهې شي ډېر ښه علاج دی دا شیطان د نفس وسوسې دې څخه دی دویم د دې وسوسو علاج هغه دا عقیده ده دا ایمان به ولري چې الله دا امت په هغه وسوسو باندې بالکل نه راګیري چې د دوی په اختیار کې نه وي لا یکلف الله نفسا الا وسعها یو نفس الله الله راګیري چې وسې کی چې وسې نه کیږي ته څه نه وایي اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد دے ان اللہ تجاوز لامتی ما وسوست به صدرها ما لم تعمل او تتکلم دی امت اللہ وسوسے ما کوئی جبلی را نہ ولی تو خلوا غلط خبر نہ کہ
او یا عمل کرا نه وای عمل عمل کرا وصل دې ته وای چې عملن ستا به بدن کې هغه وسوسه استعمال نه شي. غلط وسوسه مثلا دا دی چې د بت د سجدې وسوسه راغله، الله دې څه پرښتې سجده وکړه، دا به ځان کافر بشي. خو چې عمل کې درانله او زړه کې داسې تېره شوه په دې د الله نه راغې، هغه په خوله دې ونه ویل. او د دې وسوسې مثال چې ایبن ځوانان ښه پوهېږي هغه دا ده، دې خوا فکر کوی د یو سړي غلط فکر راشي د یو پردۍ ښځې متعلق، شهوت یې په دې زړه کې پیدا شي، د پردۍ زنانه سوچ کوي، په دې سوچ به الله دا نه راګیري چې کله غیر اختیاري وي، ځکه نفس کې شهوت الله اچولی ده، نه غیر اختیاري راځي، ده ستا خوښه نه راځي. ها چې تې قصدن کې په ذهن کې دا اړه تر دې چې ستا په بدن کې حرکت پیدا شي، بدن کې اخکاره شهوت پیدا شي، بیا به دې فکر دې ملله رانیسي. دا ډېره سخته، په هغه فکر هم انسان ګناهګار دی چې په بدن کې حرکت پیدا شي. او چې بدن کې حرکت پیدا نه کړو، هسې زموږ کې تېره شول یو شهوت، په هغې الله شاید نه رانیسي. په دې خبره څوک پوه شم؟ پوه شو انشاءالله. دا د مالم تعمل ته تکلم مطلب دی، وسوسه باندې الله لومنه دا کیده به ولري دا چې دی امت ته الله وسوسې معاف کړي، زه په دې وسوسو ګناهګار نه یم. شیطان ته به وویل چې تا څو وسوسې ما ته واچوې، ما الله ته نه رانیسي، زه نه یم ګناهګار. الله نه عذاب را کوي، نه رانه تپوس کوي، نه راته څه وایي. نو دې سه شیطان مې سه ستړی شي چې سړی پوه شو، ما خو ګډوډ کاو خو نه ګډوډ کېږي، وزیسته دې ځي. دا ډېر مهم علاج دی چې چا باندې وسوسو مرض وي، دا عقیده ولري چې الله ما په دې نه رانیسي، ستا ورې کېږي. او که چېرته دا وایي چې دا خو زه کافر شوم، ولاړم غرق شوم، تباه شوم، دا څه چل دی؟ نور خلک مسلمانان دي او زه غرق یم. دې مرض نه الله اوسه د ډېرو خلکو باندې دا بیماري ډېر سخت خراب وي، ډېر پریشان وي. که ته ولی علاج کوم نه کېږي داسې وي. او دا قسم خلک مونږ ته راغلي دي خپله، چې هغه داسې وي چې به دا دماغ یې خراب شوي د ډېرو وسوسو د وجې. نو که دا عقیده ولري چې دې کې ګناه نشته، بیا حال یې ښه برابر دی. نو درېیم علاج هغه دا دی چې غلط فکر به بدلی ولینتهي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فکر بند کا ویلا و په بل طرف چې فکر کوم چې زه زه د څه زما بدلی کې په بل خبره والا فکر د دې کې راوځي، سوچ بدل کا د بل علاج په دغه د څن نه بوي علاج نه به قولي علاجونه کو دې دی و یا منت بالله و رسوله د څه وایا منت بالله و لا اله الا الله کلمه ډیره ویوا وخ ما سکم دې غندې باندې مې ته حدیث ویل او زه و به خیر مقتدیان تکړه دي لري نه دغه کې. عثمان رضی الله عنه د رسول الله صلی الله علیه وسلم وفات نه وروسته ځکه کې نه ستو ډیر خفه او پریشان او عمر په ورتیر رضی الله عنه سلام یې بواچا او هغه جواب ورنه کړ. هغه لاړ ابوبکر صدیق ته شکایت وکړ چې زه عثمان باندې سلام اچوم جواب نه راکړي. هغه پسې راغی خپل خلیفه پسې راغی، وایي دا ولې لکه هغه ویل ما ته پته نشته چې عمر تېر شوی سلام یې اچولی، زه نیمه پوه شوی. وایي شاید چې تا ته به څه وسوسه راغلي څه فکر مند وي. وایي او څه فکر مندي ده؟ وایي دا ده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وفات شو او د یو ضروري خبرې تپوس ته ما ونه کړ او غره نه لاړ. هغه څه تپوس دی؟ هغه دا دی وسوسې نفسونو ته راځي چې دې به څه علاج وي. ارمان دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې باره کې تپوس کړی وی، هغه استاد رانه لاړ، اوس به چا نه تپوس کړ؟ ابوبکر ورته وویلی چې دا ما کړی دی. په دې کې عثمان راپاڅېد او لاول ناست، او ابوبکر له دې شاباشي ورکړ چې ته د دې لایق یې چې تا به دا ناشنا ښه ښه تپوسونه کول. باریکو مسورنو به ځان خبراوه، الله دې تعالی ځای خیر درکړي، ماته یې وویل. نو هغه فرمایل چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ما دې باره کې تپوس کړی و،
ناغه فرمایلی دی که چا د الله اله الا الله کلمه قبول کړه او دای ویله چې دا پلان ما نکته دغه ته پیش کړو ترته او غره تکړو هغه قبول نه کړو کار مسلمان قبول کړه دا به داغه د پر نجاتی د ور نه یو د وسوسو نه به دې کلمه بل خلاصي لا اله الا الله کې الله دا طاقت چولې د وسوسې ختمي یقین سے جو مضبوط نکو دیر دے زور دے کلمہ دا توحید دیر ہے وہ انشاءاللہ غیر پیدا سے وہ نہ سوئے بچکی دا اسے سونا شیخ لائے دا دو علاج قولی علاج جنہ زی بیان شو نور یوش مگتا علاج جنہ دا وہ بیا بل جواب بیان دے گا انشاءاللہ اما بعد او منگا یو سلو علاج جنہ بیان دے اسے سونا شیخ لائے چاہتے ہیں یو کار دی ودا بل چاته ویل دا کیده به لري چې دا د ایمان نښه ده دا کیده به لري چې الله په دې بندگان نه رانیشي په دې وسوسو کې ګنا نشته فکر به بند دی او کلمه به ویل څلور شو که څلور ویل پنځم دا ده چې امنت بالله ورسوله دا جمله به استعمال شپګم دا دی لیک لږ اواز دا کار مخکې تاسو ته مای د شین کاڼي دی دا لیک یو دانه دوه اواز علاج شروع کړی کار کی ډېر دې لپاره به نو که یو نه یو به ځای شي عبدالله بن عباس ته چې ما ته وسوسې راځي وایي د سورة حدید دا آیات وایا هو الاول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم تو یہ اس وسیل شیطان او در نفس ختمی ہے قل هو الله احد حدیث کے لاغل دی صورت سے ختمی ہے قل اعوذ برب الفلق قل اعوذ برب الناس سارا صورتوں نے ایمان ابن قیم ویلی لی چی دا بندگان و تا دا خوراک و دا استاد نزید اجد دیر شیرون ہم تا متوجی دی دی دو صورتوں نے اگر شیرون دفقی در اوستانی دو صورتونه شدی داره قیمتی دی وشی صبح پر خبر پویشی و دی علاج تا معلوم شی نبی داره قیمتی دی دی سر وسوسی زایده کی اللہ سبحانه و تعالی دی بل اعوذ بالله دا چه وسوس راش اعوذ بالله من الشیطان الرجیم و دی گست رو تدریز رو بلاده تو کی اگر کبا منزو بلاده دې سبا وسوسه الله ختم شي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم تستر بو دې رسول او دام لا را دا دا علاجونه چې سره کوي د الله په فضل سره دې دا کې دا په ونه کې دی دا وسوسې به رسته زمانه شي چې تیرې شي الله دې استخدم شي کله کله راځي او غالبا به نه وي رب العالمین ایلا رکی ختم دید دا قرب قیمتی ایلا جن دید دا سیاد که یقین که اولا رارا خبر وان که یقین دارو بیت ویده که یه وانا بیا نگرانه چیز فکر دیو مانا بیت تا توفیق نمیده او یقین و بلا دید و بالله تعالی التوفیق